بسم الله الرحمن الرحیم تیر درس کې مونږ تاسو په دې باندې خبرې وکړې چې څنګه کولی شو مونږ خپل بزنس په کویک بوکس کې سیټ اپ کړو. اولین کار چې مونږ کوله هغه دا و چې مونږ کمپنی فایل جوړوله کویک بوکس پروګرام کې، ورپسې دویم کار چې به مونږ کوله ملټیپل کرنسی په باره کې مونږ فکر کوله چې ملټیپل کرنسی مونږ ته ضرورت دی که نه په کویک بوکس پروګرام کې چې دا فعال کړو. مثلا افغانستان کې ملټیپل کرنسی ضرورت دی ځکه زمونږ واحد پولی افغانۍ ده او مونږ ډالر هم استعمالو، هغه سره هم سروکار لرو. نو په دې خاطر تاسو باید خپل بزنس لپاره ملټیپل کرنسی فعاله کړئ، ام ډالر اوسي ام افغانۍ اوسي. خو افغانۍ به تاسو څه کوئ؟ هوم کرنسی ته بدلوئ. په دې هم خبرې کړې وې، صحیح ده. نو که سوال لرئ تاسو تیر درس کې کولی شئ سوال وکړئ. تا مخکې څه ویلي چې څنګه کولی شو؟ د کرنسی اټکول لپاره اول خبردار چې تاسو باید ملټیپل کرنسی فعال کړی اوسئ کویک بوکس پروګرام کې. چې کله ماغه فعال کړه او یا غواړی تاسو دا فعال کړئ، لاړ به شئ چېرته؟ ایډټ مینو ته به لاړ شئ. ګورئ ایډټ مینو ته، ایډټ مینو کې مونږ سره لاندې یو کمانډ دی په نوم د څه شي پریفرنسز، دلته به راشئ. دلته چې راغلی دیز کې دې لیست کې تاسو ملټیپل کرنسی پیدا کړئ. ملټیپل کرنسی چیرته ده؟ مونږ سره دا ملټیپل کرنسی ده. ګورئ تاسو دې باندې چې کلیک وکړو بیا به راشي تاسو کمپنی پریفرنسز ته. دلته چې راغلی دیز کې وګورئ تاسو زمونږ چون مخکې ملټیپل کرنسی فعاله کړې ده، نو اوس انیبل ده، تیاره فعاله ده. نو که چیرې تاسو په اول ځل باندې کویک بوکس پروګرام کې کرنسی فعاله کوئ ملټیپل کرنسی او مخکې تاسو فعاله کړې نه، دلته صرف لیکل شوی نو آی یوز اونلی ون کرنسی هغه انتخاب شوی. نو که ملټیپل کرنسی انتخابوي تاسو به انتخابوي چې یس آی یوز مور دین ون کرنسی، زه د یو کرنسی څخه زیات کرنسی په خپل بزنس کې استعمالوم. نو دا اوس انتخاب شوی ده. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې مثلا اوس مونږ فعلاً دپاره افغانۍ او ډالر فعاله کړې ده که نه خپل کاروبار دپاره، احیانا تا ته خپل بزنس کې مثلا پاکستانی کلدار یا هندي کلدار یا ایرو دا هم ضرورت چې ته فعاله کړې. بعض شیان ته دوبۍ نه راوړي یا بل ځای نه راوړي، هندوستان هغه په هندي کلدارو باندې دی. که دا فعالول غواړئ لاړ به شي چېرته؟ کمپنی مینو ته. کمپنی مینو ته چې راغلی دلته ګوري مونږ سره کمانډ په نوم د منج کرنسی دلته به راشي. دلته چې راغلی مونږ سره بل کمانډ په نوم د کرنسی لیست دې کې ټولې کرنسیانې مونږ ته ښیي. خو اوس لپاره مونږ ته دوه کرنسی ښیي، یو د افغانستان واحد پولی دی، یو د امریکې واحد پولی. د افغانستان افغانۍ ده او د امریکې چی ده؟ یو اس ډالر دی. زه غواړم چې ایرو هم فعاله کړم یا زه غواړم چې هندي کرنسی هم فعاله کړم. دلته لاندې تاسو وګورئ یو کمانډ دی، دا کمانډ څه کار کوي؟ دا کمانډ که چیرې تاسو کلیک کوئ ټولې کرنسیان د دنیا ټول واحد پولی مونږ ته فعاله کېږي هغه مونږ ته ښیي. او که چیرې کلیک هم نه کړئ هغه کرنسیان چې تاسو فعاله کړي هغه ښیي مونږ ته، نورې نه ښیي. اوس مونږ ته دوه دانې ښیي. که چیرې تاسو ټول غواړئ په دې کلیک وکړئ انکلوډ ان اکټیو کرنسیز، په دې چې کلیک وکړو تاسو ته د دنیا ټول واحد پولی کرنسیانې ښیي. اوس مونږ ته څه شی پکار دی؟ هندي روپیز پکار ده که نه؟ تاسو به څه چل وکړئ هغه واحد پولی نوم باید ستاسو یاد اوسي. نو زه څه کوم؟ دا هندي روپیز چې دی یا روپی چې دی دا په آی باندې شروع شوی، آی ته راځم. تاسو وګور دلته انډین روپی دا دلته شته، دا واحد پولی د هندوستان دی. نو دې باندې به تاسو چلو کې رایټ کلک به وکړئ، هغه وروسته به ورته وایي میک کرنسی اکټیو، دغه واحد پولی ما ته فعال کړه، ما ته په خپل بزنس کې ضرورت دی، دا زه استعمالوم. چې په دې کلیک وکړو هغه وروسته به بیا څه چلو کې دا کمانډ به بیرته غیر فعاله کړي. میک انکلوډ ان اکټیو کرنسی دا به څه کوي؟ دا به غیر فعاله کړي. دا هم چې غیر فعاله کړي هغه کرنسیانې چې تاسو ته نه دي پکار هغه به څه شي؟ هغه به ختم شي. دویم کار چې ورپسې تاسو کوئ هغه څه شی دي؟ تاسو به د هرې ورځې واحد پولی مشخص کړئ. اوس مثال د نن دپاره څومره یو هندي روپۍ څومره افغانۍ کېږي؟ مثلا یو ډالر څو افغانۍ کېږي؟ لکه مونږ تاسو مخکې پرون ورځ درس کې وویل که نه، دلته ګوره یو اس ډالر ته چیرې شو مونږ ټول دلته مشخص کړی دي. مثلا د پنځمې میاشتې په اول تاریخ باندې یو ډالر چې دی پنځه اتیا افغانۍ کېدلې. په همدې شکل به تاسو څه شی کوئ؟ دغه انډین روپی به هم مشخص کوي. په دې به ډبل کلیک وکړئ او تاریخونه به انتخاب کړئ. مثلا ما د اول تاریخ نه نیولې تر ولسم تاریخه پورې بعضي خریداری او فروشات د په هغه کړي انډین روپیز باندې مې کړي، او هغه ترانزیکشنونه تاسو غواړئ په کویک بوکس پروګرام کې سب کوي خپل د بزنس مربوطه ترانزیکشنونه. نو تاسو به څه چل کوئ؟ هغه نرخ به مشخص کوي. څنګه کوي؟ اول تاریخ هم کلیک کړه، دویم کلیک کړه، دریم کلیک کړه، څلورم کلیک کړه، پنځم کلیک کړه، شپږم، اووم، اتم، تر کوم تاریخ پورې چې تاسو په دغه کرنسی باندې خریداری او فروشات کړي هغه به ټول مشخص کړي. اوس مثلا ما پنځلسم پورې کړي هغه وروسته به تاسو اکسچینج ریټ ولیکئ. په اول تاریخ باندې یو څه شی فارین کرنسی بیرونی کرنسی چې د هندي کلدار دي کنه هغه څو افغانۍ کېدلې؟ زه ورته وایم چې یو اشاریه څلور روپۍ کېدلې. پا
پاندې شکل باندې امدا کاپی کوم لاندې پیسټ کوم دلته مم پیسټ کلا دلته مم پیسټ کلا دلته امدا سه لاندې نو نو هغه نروستا فکر وکړي راغه د نهم لسم تاریخ نه اخوته کرنسی چی شوا د افغانستان واحد پولی جکشن نسبت هغه ته د هندستان کلدار ته لیکن چې فکس یو دانا و انډین روپیس چې مساوی د چی سره یو افغانۍ سره نو اوس می ایکسچینج ریټ سو تولیکو یو افغانۍ مولیک تر کم تاریخ پورې تر 15 لسم پورې د نروسته چې کله مونږ وکي کلیک اوس چې کله مونږ کم ترانزیکشن سب کو په کویک بوکس پروگرام کې ګوره زراغلم کمپنی مینو ته هغه نروسته می په میک جنرال جنرالټریز باندې کلیک وکړو نو په دې باندې چې کله کلیک وکم زه تم چې ما یو جنس پچی شو واغستو په انډین روپیس می واغست مثلا یا مصارفات می وکړو په کلدارو باندې یو شی می واغست په هغه د هندستان په کلدارو باندې نشکله زه په دې باندې کلیک وکم تاریخ انتخاب کوم دغه تاریخ ریټ ما تخپل اخی ګور اوس ما ولسم تاریخ انتخاب کړم ما ته وای په دغه تاریخ باندې یو هندي کلدار د یو افغاني سر مساوي و که زه تم چې نه ما ته زغوالم ترانزیکشن د اول تاریخ مشخص کوم سب کوم نو ما ته په دې تاریخ باندې یو هندي کلدار د یو اشاره سلور افغاني سر مساوي و اوس چې تاسو کله حساب کتاب کوي په دغه ایکسچینج ریټ کې ضربي او تاسو ریپورت جنریټ کوي بل سوال شیشتا که سوال لري کول شي سوال وکي که سوال نه لري نو راځو خپل درس ته ها کلاس ګوري مونږ د ملټیپل کرنسی نه بغیر بل اپشن چې مونږه فعال ک مونږ ویل چې تاسو به دوه کارونه نور کوي یو دا تاسو مشخص کی چې آیا تاسو په بزنس کې تاسو ته کلاس فعالی پکاري کې کنه پکاري کې بل مونږه دا ویل چې آیا تاسو په دغه کاروبار کې ملټیپل سایت فعال کی کنه فعال کی نو کلاس تاسو فعال کوي کچېری ضرورت او ملټیپل سایت فعال کوي کلاس سره په استعمال کې زما یو انجو دا په دې انجو کې ما یو پروژه غسه خدا پروژه تطبیق کیږي پس درې سلور ولایتونو کې اوس چې زه کله مصارفات کوم د دې پروژې په نامه باندې که زه غواړم چې دا مشخص کم په کوی بوکس پروګرام کې چې د هر یو ولایت په نامه باندې زه خپل مصارفات ثبت کمه صحیح ده نو دې لپاره تاسو ته ضروری ده چې تاسو شیف فعال کړئ کلاس فعال کړئ او کچې تاسو نه تاسو ډونر چې څوک تاسو ته فند درکړي هغه وغواړي چې تاسو ته تاسو د دې دوی ته د ولایت په اساس باندې ریپورت جنریټ کړئ کچې تاسو کلاس مشخص نه کړئ تاسو دا کار نشي کولای ځکه چې کله تاسو ترانزیکشن سب کوئ تاسو ته اغل ته وایي چې وروره دغه ترانزیکشن ستا د کوم ولایت مربوط کیږي صحیح شو کچې تاسو کلاس مشخص کړ اغل ته بتو ولایت انتخاب وکړ پلس ترانزیکشنونو کې ما شپږ ترانزیکشن د کابل لپاره انتخاب کړی او سلور نور می بغلان انتخاب کړ کله چې زه ریپورت جنریټ کوم بغلان انتخاب کوم صرف هغه سلور ترانزیکشن چې د بغلان مربوط کیږي ایکسپنس اخبه ما تفي نور نکي په داسې حال کې چې مونږ شپږ نور ترانزیکشن د ایکسپنس لپاره لرو خو سلور ترانزیکشن به مونږ تفي نور بنکي نو دا د کلاس فائدہ ده پر صورت نوې درس راځو نوې درس مونږ 725 کې په چارټ اف اکاؤنٹس کې په چارټ اف اکاؤنٹ هم صرف عمومي خبرې وکړي چې څنګه مونږ کولای شو اکاؤنٹ نمبر فعال کړو صحیح ده نور کارونه پاتې نو چارټ اف اکاؤنٹ کم ځینې خلاصيږي راځو لیس مینوت چې راغلي چارټ اف اکاؤنٹس باندې بکلي کو کې دلته چې کلیک وکړو دا غستاسو بلټ ان چارټ اف اکاؤنٹس د چکو یک بوکس پروګرام مونږ لپاره جوړ کړی دی دا د چی شي پاساس باندې سورت کیږي دا د هغه پینځه اکاؤنٹونو چې مونږ سره دي چې یو اسیټس دی بل لایبیلیټی دا بل اونر ایکویټی دا بل ریوینیو بل ایکسپنس دی تاسو وګورئ اسیټس دی په کېوال دی په سم غرض چې دا فکس اسیټ دی او کرنٹ اسیټ دی لایبیلیټی اونر ایکویټی ریوینیو مطلب انی ټایپ اف انکم صحیح دا او بیا ورپسې ایکسپنس دی کاست اف ګډ سولډ چې دی زمونږ په ایکسپنس کې حساب کې ښا چې کله موږ یو جنس اخلو نو هغه به موږ په کاست اف ګډ سولډ کې هغه کو نو دا خو تیار جوړ شي ودی موږ سره اوس تخپل بزنس ته ګوري په ماغه اساس باندې خپل چارټ اف اکاؤنٹ جوړای کوم اکاؤنٹونه چې تاسو ضرورت نه دی هغه به ختم کړي زینه د سیم مکمل ډیلیټ کوا ما صرف ان اکټیو کوا او چې کوم ضرورت دی هغه کوسی خطر کنه خپل ځان ته جوړ کوس موږ څه کو خپل چارټ اف اکاؤنٹ ول ګورو څنګه ګورو تاسو لاند بر لار شو ګوري فکس اسیټ کی مات اول فرنیچر ان اکوپمنٹ دی بالکل دا ضرورت دی کنسٹرکشن اکوپمنٹ فکس اسیٹ بالکل دا ضرورت دی بل اکیومولیٹڈ ڈپریسیشن دی اکیومولیٹڈ ڈپریسیشن څه ته ویل کیږي ور یو ڈپریسیشن ایکسپنس دی موږ تاسو ویل شو کال په کال باندې موږ خپل د کمپنی فکس اسیٹ څه کو ډپریسیټ کوي هغه ډپریسیشن ایکسپنس معلومو چې کله دا تاسو ټول معلوم کړو د 15 کال شپږ کال هغه بیا دی کې جمع کیږي د اکیومولیٹڈ ډپریسیشن کې دلته کتا سره شي ګوري ډیپریسیشن ایکسپنس په نمبر 1 یو اکاؤنٹ هم لر ګوري لاندې راځي ډیپریسیشن ایکسپنس خدا دې یو کال لپاره مونږه معلوم کړه دوه کال درې کال دا د درې کال یو سلور کال مجموع ټول مونږ ته دلته جمع کوي اکیومولیټډ ډیپریسیشن کې خبر اورسې دلې او ډیپریسیشن مونږ تاسو لپاره چی شي
هغه ایکسپنس دي کال په کال باندې مونږه جنس چې څومره مصرفو استهلاکیږي هغه په مصارفاتو کې جمع کیږي چی دې کال لپاره زمونږ موټر دونه مصرف شوی دونه ایکسپنس مونږه از ډیپریسیشن ایکسپنس کړو صحیح شو نو د ټولو فیکس سره اجناس ودا کار کوي تاسو صحیح ده نو کچیر تا کار تاسو نه کوي تاسو د خپل بزنس هغه صحیح ویلیو چاته مشخص کولای نشي اوس د مثال په تور باندې غواړم چې خپل د بزنس ویلیو مشخص کوم چې زما دا بزنس څومره ارزښت لري کچیر تا ډیپریسیشن کړی نه یو ته د پخوانی قیمتونو خلکو ته دا غلط دی ته به ډیپریسیشن ایکسپنس معلوم کی هغه د فیکس اسټ اصلي ویلیو نه کموي ام چې کم کړو چی چې تا ته پاتې کیږي هغه نو اصلي کاست اف سټاف فیکس اسټ کیږي هغه په اساس به تاسو به محاسبه کوي نو دا هم تیار شته دی بل هغه نه وروسته به موږ سره لایبلټي اکاونټ وګورئ یو پیرول لایبلټي اکاونټ دی بالکل دا ضرورت دی موږ لپاره پیرول لایبلټي څه ته ویل کیږي پیرول لایبلټي کم معاشات چې په موږ تاسو باندې وختي په نوم د پیرول لایبلټي په نوم د اکروډ سیلری هم یادی اکروډ سیلری هغه سیلری چې په موږ تاسو باندې د کارمن میاشته وختي او پیسې نه ورکړي یو میاشت دوه میاشت دغه چې موږ ځان سره سماسي وکړو هغه ته پیرول لایبلټي ورکیږي یعنی څومره معاش د کارمندانو په موږ وختي او موږ ورکړي نه دي تر اوسه پورې بل موږ سره کسٹمر ډیپازټ ریسیو دی یا کسٹمر اډوانس ریسیو دی بازی که مشتریان دسی کنه مونږه په اډوانس کې ترنه اوس پیسې اخلو په هیڅ ضمانت باندې هغه پیسې به مونږ به بیرته ته ورکو کنه ورکو ورکوې کنه ورکو خدا په مونږ باندې لایبلټی ده دا زمونږ اکاونټ پیبل دی مونږ هغه ستاسو ضمانت د کسټم هغه ستې دي خو چې کله د کار خلاص شوه پیسې به بیرته ته ورکو نو په دې خاطر دې چی شي نیولې دي لایبلټی اکاونټ کې لایبلټی چې د اکاونټ پیبل دی زمونږ تاسو او دا اکاونټونه چې تاسو ګوري دا د چی شته پر دی د کنستراکشن ټریډ لپاره یعنی کچې تاسو د ساختماني کاروبار لري دغه لپاره موږ دا کمپونه پکاري بل موږ سره سیل ټیکس پیبل دی سیل ټیکس پیبل څه مطلب کله چې موږ یو جنس په یو مشتری باندې خرڅو او په هغه باندې 15% یا 10% مالیه واچو صحیح ده هغه مالیه چې موږ سره جمع کیږي په موږ تاسو باندې لایبلټی ده کنه دا موږ باید دولت ته هغه مالیه ورکړو موږ د مشتری نه اغستې خو موږ باید دولت ته دا ورکړو دې ته سیل ټیکس پیبل وي صحیح شوه بل اوپننګ بیلنس سکیورټی په دې معنی چې کله تا بزنس شروع کو کله چې تا بزنس شروع کو ستا اوپننګ بیلنس سکیورټی د مالک صاحب د مال بزنس د ایکویټی سرمایه څومره و خبره پوښوې دې کې دا دغه درې اکاونټ چې اونر ډرا اکاونټ دی مثلا اونر ایکویټی اکاونټ دی او په دې شکل نور اوپننګ بیلنسونه چې تاسو په دې اکاونټونو کې کټ کوی هغه ټول دلته راځي جمع کیږي پوښې په خبر باندې اوس تاسو به دروسته وې تاسو به ګوري پریکټیکل بل اونر ډرا د پکې کله چې صاحب بزنس یعنی اونر د بزنس څخه پیسې فور پرسنل یوز وباسي دته اونر ډراول کیږي او اونر کیپټل اکاونټ دلته موږ سره نشته هغه باید موږ جوړ کو صحیح شو اونر کنټریبیوشن په نوم باندې بل اکاونټ دی چې هغه موږ سره نشته هغه باید جوړ کو دا د سینه دي چې کوم اکاونټونه دلته جوړ شوی دا 100% فکس ام دا قشې نور ضرورت نشته نه دا به تاسو کسٹمایز کوئ خپل په طبیعت به دا جوړوي نو زه څه چل کوم دی باندې بیرسته خبرې کو چې دا څنګه ډیلیټ کو بل دا دواړه باید زه ختم کوم دا ګوري دا دواړه باید زه ختم کوم یو دنه اونر ایکویټی اکاونټ جوړ کوم او دا غلاندې درې دنه سب اکاونټونه نور جوړ کوم دا تاسو په ذهن کې اوسې یو کار باید دا وکومګه بل د انکم ته پر عدالته په کویک بوکس کې یو انکم اکاونټ جوړ شوی دا غنوم چی دی جاب انکم زکه دا کم نو انډستری ټایپ چې موږ انتخاب کړی دی کې ټول جابونه دي چې موږ تطبیق کوو یعنی کمی پیسې چې موږ از انکم تر لاسه کوو هغه د جاب د طریق نه متلاست راځي ما یو سرک واغست مثلا د وزارت انکشاف نهاد نه د کوټ سنگین تر کارت مامورین پر دا سرک ددو باسازی ده دا یو جاب چې ما غسته دي کله چې څه پیسې د تاریخ نزل استر وړم نو دا ټول جمع کیږي 25 کې جاب انکم کې کچیر ته مثلا د شکار کې چې مثلا نور ته مطلب جاب نه تطبیق کې مثلا ز ډریلینګ کوم مثلا بعضی زینه کې مثلا نور کارونه کوم ساختماني کارونه یعنی مشخص یو وظیفه نه ده کم پیسې چې دا غنه تلاس راوړ لاس راوړي کوم مختلف کارونه ته کولې شو لیکي چې کنستراکشن انکم یو بل اکاونټ جوړ کې ټایپ چې شی اوسې انکم اوسې نو چې شی اوسې کنستراکشن انکم په دې معنی کوم پیسې چې موږ ساختماني کارونه څخه تر لاسه کوو هغه ټول پیسې به بار کې جمع شي اوس د دې لپاره موږ کار کوو چې کچېر د کال په اخر کې د میاشتې په اخر کې رئیس ماته وي چې تاسو دغه د کنستراکشن انکم د طریق نه څومره پیسې لاس راوړي د ماته تاسو دا وخی تاسو برازي کنستراکشن انکم اکاونټ به تاسو ته کوي هغه کې ټول هغه پیسې تاسو راځي چې کمی تاسو د کنستراکشن انکم څخه لاس راوړي ځکه مثلا کابل سنټر په نظر کې ونیسم کابل سنټر کې موږ انکم چې لرو دوه طریق نه درو یو د انګلیش ډیپارټمنټ دی یو د کمپیوټر ډیپارټمنټ دی نو تاسو بس چل کوي چې کله اډمیشن کوي هر څه کوي یاده د پد انکم اکاونټ جوړوي تاسو به تولی کې چې انکم فرام انګلیش ډیپارټمنټ او انکم فرام کمپیوټر ډیپارټمنټ
دوه دانه انکم اکاونټونه به جوړوي زکه کچيري رئیس تاسو نه سبا پوښتنو کی چوروره ته ماته مشخص کچيري تیر هفته کې مونږ د کمپیوټر سیکشن نه څومره آیت ترلاسه کړي څومره داخلي شي کچيري تاسو د مشخص اکاونټونه جوړ نه کی به تاسو دقیق راپور نشي ورکولای بالکل یا به دا کار کوي او یا به کلاس جوړوي کلاس به جوړوي ته چیش په نامه باندې یو د انګلیش ډپارټمنټ په نامه باندې او بل د چیش په نامه باندې د کمپیوټر ډپارټمنټ نام کم پیسې چې تاسو لاس راوړئ کم ترانزیکشن چې د انګلیش مربوط کیږي کی تاسو به کلاس انګلیش ته واخلئ صحیح ده لکه څنګه دلته ګورئ زر اعظم کمپنۍ ته چې راشي تاسو میک جنرل جورنال انټریز ته چې راشي دلته ګوره کلاس دلته راغلی دی بای ډیفالټ کلاس نه نو د مثال په تور باندې ما پیسې ترلاسه کړې څلوېښت زره روپۍ دا د کمپیوټر ډپارټمنټ نه ما ترلاسه کړې تاسو به دلته کلاس مشخص کړئ کمپیوټر ډپارټمنټ نو کله چې تاسو نه رئیس رپورټ وغواړئ چې تاسو ماته دغه ټول انکم سټیټمنټ کې ماته صرف د کمپیوټر ډپارټمنټ انکم وښایئ نو تاسو ته دا کوي او تاسو داسې هم کولی شئ چې مثلا یو رئیس ساته وایي چې اوس ګوره کابل سنټر څو نمایندګي لري په ننګرهار کې شته ارزان قیمت کې شته دې دپاره هم تاسو کلاسونه جوړولی شئ خبره پوه شئ مثلا ما انګلیش انتخاب کړو انګلیش ارزان قیمت ډپارټمنټ ماته وښایئ چې په هغه نه څومره موږ انکم لاسته راوړی انګلیش مین برانچ دی دا کار هم کولی شئ دې ته متوجه اوسئ ډېره مهمه خبره ده نو پاندې شکل مثلا اوس که تاسو صدیق عمر مارکیټ ته لاړ شئ الته د اواز دکانونه چې دی ریپیر اینڈ مینټیننس کوي د کمپیوټر کنه هغه دا جاب انکم او دا نور د کمپیوټر ډپارټمنټ او انګلیش ډپارټمنټ نه استعمالي هغه یو انکم اکاؤنٹ جوړي ټایپ چې اخلي انکم اخلي نو متور کوي ریپیر انکم فرام ریپیر اینڈ مینټیننس یا ریپیر اینڈ مینټیننس بس صحیح شو نو تاسو به دقه سي خپل ځان لپاره انکم اکاؤنٹونه جوړوي خپل بزنس به ګوري چې پیسې کم زین راځي دا نمونه به مشخص کړو کوئک بوکس کې به ورسوي ځان سره بل کاست اف ګډ سولډ کم جنس چې موږ دې لپاره اخلو چې یو جاب تر سره کو صحیح ده یو جاب تر سره کو مثلا زه چې دی دغه سرک جوړوم دې سرک کې ماته سیمنٹ پکاري کنه پکاري نو سیمنٹ به موږ اخلو کنه اخلو نو دا موږ چش کی اچو مثلا جاب مټیریل پرچیز دلته ګور یو اکاؤنٹ جوړ شوی دی او ټایپ چې دی کاست اف ګډ سولډ سی او جی اس په نامه باندې نو دلته سود نه جوړ کړی تاسو یو دنم کولې شي دوه دنم کولې شي درې دنې بلکې چیرې تاسو د یو مشخص جاب د لپاره بازي ټولز او سمال اکوپمنت اخلي هغه به تاسو دې کې بیا مشخصه کوي صحیح شو نو په دې شکل باندې نور کاست اف ګډ سولډ اکاؤنٹونه شته ته په کاری کې تاسو دې ځکه څه کولې شي اټ کولې شي اوس کچېری تاسو زه یو بل مثال تاسو درکم د مثال په تور باندې زه صدیق عمر مارکیټ کې دکان لرم د کمپیوټر کمپیوټر اخلم او بیرته خرڅوم دغه جنس چې زه اخلم دا کمپیوټر چې اخلم دا چې زه اخلم ټول ماده پر کاست اف ګډ سولډ کې راځي به چې زه خرڅوم بیا ماته ګټه مټه معلومیږي په خبره پوه شو دا تاسو به ټول د چیش کې نیسی کاست اف ګډ سولډ کې نیسی او د قیمت به مشخص کوي څنګه ګوري زه لازم لسته چې کله راشم آیټم لسته راشم دا آیټمونه خو ټول ماته جوړ شوی دی ټول ټایپ چې تاسو ګوري دلته ګوري لینک شوی دی چې سره جاب انکم سره جاب انکم سره خو دلته چې تاسو ګوري دیز کې ایکسپنس اکاؤنٹ کې چې انتخاب شوی دی ادر جاب ریلیټډ کاست خو کچیر تاسو نو یو آیټم جوړوي ګوري رائټ کلیک باندې کلیک وکړئ نیو انتخاب کو دیز کې مثلا زه یو سې انتخابم انوینټری پارت انتخابم ما مثلا زه چې دی مونیټوري اخلم او بیرته خرڅوم چې شي اخلم مونیټوري اخلم تاسو دلته اتوماتیکلی دغه د پر اکاؤنٹ ټایپ چې انتخاب کیږي کاست اف ګډ سولډ انتخابي دا کاست اف ګډ سولډ اکاؤنٹ مخکې نو دا ولی نو زکه چې مونږه انوینټری پارت په نامه باندې ایس آیټم نه درودله چې کله مونږه انوینټری پارت په نامه آیټم واغسته کوئک بوکس ته اتوماتیکلی خپل ځان نه یو ځان اکاؤنٹ جوړ کو د کاست اف ګډ سولډ په نامه باندې بعضې داسې اکاؤنٹونه دي چې کوئک بوکس ته حالات ته ګوري ستا بزنس ته ګوري چې ته سره رقم کار کوي سره رقم سیستم جوړوي بعضې اکاؤنٹونه اتوماتیکلی جوړیږي مثلا څنګه اکاؤنٹ ریسیویبل اکاؤنٹ پیبل دا اکاؤنٹونه خپل جوړیږي تاسو ضرورت نه لري دا هر بزنس چارټ اف اکاؤنٹ چې تاسو ګوري اکاؤنٹ ریسیویبل اکاؤنٹ پیبل دا خپل پکې سره جوړ شوی دی نو زما مطلب دا و چې کاست اف ګډ سولډ څه معنی ورکې دا تاسو ته خو بیا په دې وروسته خبرې کوم تاسو نو دین لاندې چې تاسو ګورئ زمونږ ایکسپنس اکاؤنٹونه دي اډورټایزینګ اینڈ پروموشن ایکسپنس بالکل دا ماده پر ضروری دي آٹو ان ٹرک ایکسپنس مثلا موټر خراب شو ټایر نو ته بدل کو صحیح ده دا کارون دا شین مصارف ټول آٹو ٹرک ایکسپنس کی راځي بعض کسان نور څه چل کوي یو مین ډپارټمنټ جوړي د ترانسپورټ ډپارټمنټ ایکسپنس په نامه باندې هغه کې بیا سی این جی کې مثلا بعض موټر خوري کنه هغه په نامه جدا اکاؤنٹ جوړي بیا مثلا بعض موټر چې دی پېټرول خوري دا په نامه جدا اکاؤنٹ جوړي بعض بیا مثلا آٹو اینڈ ٹرک مینٹیننس په نامه بل ایکسپنس اکاؤنٹ جوړي چې موږ څومره مینٹیننس کړی د موټرو دا به ټول جمع کیږي د کال په اخر کې تاسو معلومات کیږي چې موږ ترانسپورټ ډپارټمنټ پر څومره ایکسپنس کړی
په خبره پوه شوي او بیا هم زه غواړم تاسو ته مشخص کړم که چیرې تاسو غواړئ په یو اداره کې کار کوئ مثلا زموږ دفتر دی دوی بعضې وخت کې پرچیز کوي خریداري کوي آی ټي ډپارټمنټ دپاره بعضې وخت خریداري کوي د مثلا د اډمین ان فاینانس دپاره بعضې وخت د ایچ آر دپاره نو که چیرې تاسو غواړئ چې دا مصارفات مشخص کړئ چې د هر ډپارټمنټ دپاره مونږ څومره مصارفات کړي تاسو به بیا کلاس استعمالوئ دې دپاره یعنی کلاس هر رقم ترانزیکشن چې تاسو په کویک بوکس کې ریکارډ کوئ د دې لپاره تاسو کلاس استعمالولی شئ مطلب مو واغستو دا دې په دې بل بینک سروس چارجز بالکل بعضې وخت کې چې مثلا تاسو بینک کې فنډ یو اکاونټ نه بل اکاونټ ته ترانسفر کوئ هغې بعضې چارجز لري یا مثلا تاسو چې دی کال په کال باندې بینک کې چې اکاونټ جوړوي تاسو نه یو چارجز اخلي هغه ټول دې مربوط کیږي بزنس لایسنس ان پرمټ دې جواز واخلئ کې نه اخلئ دا په دې کې راځي صحیح شوه نو دا زموږ ستاسو ایکسپینسز دي کمپیوټر انټرنیټ ایکسپینس دي دفتر دپاره به انټرنیټ تیروئ کمپیوټر یې واخلئ صحیح شوه دا هم ستاسو ایکسپینس کې راځي په همدې شکل انشورنس ایکسپینس په افغانستان کې نشته دی که استعمالوئ ښه تر ښه که نه استعمالوئ په دې رایټ کلیک ورته ورور ته لاړ شه ان ایکټیو که ډیلیټ کوئ به نه کېدی شي آینده کې په کار شي دا دپاره او یو شي ته بل متوجه اوسه چې یو اکاونټ تاسو یو ځل استعمال کړ یو اکاونټ هم یو ځل استعمال کړ یو ټرانزیکشن هم پکې ریکارډ کړ هغه تاسو بیا نشم ډیلیټ کولی چې ځان مړ کې هم هغه ډیلیټ کیږي نه اوس دا ګوره دا زه ډیلیټ کولی شم ګوره ما ډیلیټ اکاؤنٹ باندې کلیک کړ اوکې دا بیخي ختم شو اوس دا بیرته زه راوړی نشم که راوړی سره خم به راوړی سر نه به اکاؤنٹ جوړی ته صحیح شوه ان ایکټیو لیست ګوره نشته دی غیر فعال ځکه چې موږ سره ان ایکټیو اکاؤنٹونه نشته دلته دا ګوره لاندې دا غیر فعال کار نه کوي خو که چیرې زه یو اکاؤنٹ ان ایکټیو کړم بیا دا خپل اتوماتیکلی فعال کیږي مثلا څنګه پروفیشنل فیس په نامه باندې موږ چینل لرو دا زه ډیلیټ کوم نه دا ان ایکټیو کوم څنګه کوم رایټ کلیک مې وکړو میک اکاؤنٹ ان ایکټیو اوس دا کمنټ خپل فعال شو ځکه یو اکاؤنٹ شته چې ان ایکټیو دی په دې کې کلیک کړه ته خی بیرته ایکټیو کړئ که ان ایکټیو کړئ غوښته خپل خوښه ده نو تاسو مطلب واغ چې کوم اکاؤنٹونه تاسو ته ضرورت دي هغه پرېږدئ چې کوم ضرورت دي ان ایکټیو کړئ او کوم چې ضرورت دي شته نه هغه تاسو جوړ کړئ دا خو څنګه چې تاسو ایکټیو کوئ ان ایکټیو کوئ بیرته ډیلیټ کوئ یا ایډیټ کوئ ایډیټ څنګه کیږي مثلا دلته یو اکاؤنٹ دی د مثال په تور باندې دیز کې استاد وګورئ زما مثلا دا کمپیوټر ان انټرنیټ ایکسپینس دی په دې نام باندې دا زه غواړم ایډیټ کوم په دې رایټ کلیک کرا شه دلته ایډیټ اکاؤنٹ باندې کلیک کړه څه نوم ورته ورکې ټایپ بدلای نمبر بدلای هر څه چې ستاسو خوخي دیز کې ته کول شي هغه پر نو اوس کستاسو پام ما تاسو خبرو کړی چې دلته نمبرونه ډیر زیات تفاوت ورکړي نمبرو په منځ کې استاد وګورئ دا زمونږ فکس ایسټ دی او کرنٹ ایسټ دا تاسو وګورئ دلته دا کرنٹ ایسټ چې دی د 2000 نه شروع شوی دی بیا هغه وروسته فکس ایسټ سره کم چل کړی 15000 نه شروع کړی دی ډیر غټ تفاوت ورکړي کدا تاسو ایډیټ کوي مشکل نشته مثلا دا 2000 زه دې ته 2000 نمبر کوم دا ایډیټ کوم راځم دلته سکوم اوس هم دې فکس نمبر سوی 2000 دی اوکے سیو ان کلوز باندې کلیک 2000 شو مشکل نشته بل کرنٹ ایسټ چې تاسو جوړوي 2000 لس یا 2000 سل یا 2050 د قصې به ورور مخکې چې ډیر فاصله به نه ورکوي اوس ته ته وګوره اے 2000 وګوره 15000 وګوره سم تفاوت لري نو په دې شکل تاسو اکاؤنٹونه ایډیټ کولای شئ بل یو مهمه خبردار چي یعنی زه خپل مخامخ شوم ور سره بعضی اداراتو کې د شي کنه چې دوی د چټ اکاؤنٹ غلط جوړ کړی دوا اکاؤنٹونه سره کم شي په یو نام جوړ شي مثلا زه یو ځل لاغلم په یو نامه باندې د اسلام په نامه باندې یو دفتر نامه سرویس اغسی بیا بل ځل زما چې څومره تخلص صاحبزاده بل ځل لاغلم د صاحبزاده په نامه باندې په حقیقت کې زه یو شیم خو کسان مانه پیژني مخکې یو کس چې زی پیژندل موس بل کس راغله دا ځل زما بل نوم اچولې نو د سي حالات کې کله چې تاسو ریپورت ورکوي غلطيږي نو د سي اکاؤنٹونه باید چی شي مرج شي یو ځای شي که ان کیس تاسو نه دوه دنه د سي اکاؤنٹونه جوړ شي وي او تاسو غواړئ چې هغه مرج کړئ یو ځای کې شي کله تاسو اکاؤنٹونه مرچ کوئ مثلا یو اکاؤنٹ د اسلام په نامه دی بل د صاحبزاده په نامه دی اسلام کې چې دی دفتر قرضدار دی دفتر د اسلام نه قرضدار دی اډوانس پیسې هغه 15000 روپۍ او په دې بل کې چې دی بل صاحبزاده په نامه اکاؤنٹ چې دی کې دفتر په صاحبزاده باندې 10000 روپۍ قرض لري مطلب ته واغه سوال ته 15000 روپۍ دفتر زما نه قرضدار دی په دې بل نامه باندې ما باندې د دفتر پیسې دي نو زه دا تاسو کله دواړه مرچ کئ اټومیټیکلی کویک بوکس دا ترانزیکشن نه یوزای کوي او کالکولیشن کوي نو حساب به څنګه شي زما 15000 قرض وي پاغي باندې هغه ما باندې 10000 روپۍ قرض وي صحیح ده نو بیرته به 100 روپۍ قرض د هغه ما باندې اکاؤنٹ پیبل 100 روپۍ شي 15000 روپۍ وشي دا خپل دوی کالکولیشن کوي کویک بوکس پروګرام څنګه مرچ کیږي اوس د مثال په تور باندې تاسو دلته اوسو ګورئ زه څه چل کوم دلته ما سره انټرست ایکسپنس په نامه باندې اکاؤنٹ شته کنه شته زه یو اکاؤنٹ بل جوړوم رائټ کلیک مې وکړ دلته نیو تلاړم
د مثال په نام باندې په تور باندې دلته دې نمبر سو دی درش په تزر او سلور سو دی زس کوم نو اکاونټ جوړوم ته دې نمبر ورکوم ټایپ چی اخلم ایکسپنس اخلم او دته درش په تزر او سو نمبر ورکوم هغه سو سلور سو دته سلور سو پنځوس ورکوم مطلب مو واخستم اوس د دې نوم ما دته نوم ورکړې دی انټرست اگر تم انٹرسٹ ایکسپینس ور کرے تم انٹرسٹ ور کرے خدا پاک حقیقت کی دوڑا یوشی دا یوش نو دا سنگ یو کول شی چھ چلو کا کم یو کم ست غواڑی اگر ٹولا کی جمع شی دا غواڑی کدا غواڑی سیدا کچیر تا سو غواڑی چھ دا بل نوم د سر یوزے شی د سر یوزے شی نو دا غا انٹرسٹ اکاؤنٹ بری نیم کی تہ پدی وانے پس بانے بری نیم کی پدی بانے بری نیم چھ ری نیم د ک کوئک بک ستا وے شی اٹومیٹک د دے پ نام بن بل اکاؤنٹ ست دے تاس دا غواڑ مرچ کی کنا نو بیا تاس یس انتخاب کی مرچ کی دوڑا صحیح شو نو زه څنګه کوم ګرام دلته دا مې څه چل کو ایڈٹ میکو یہ ایڈٹ میکو انٹرسٹ د چیش پنامو ایکسپنس پنام دا نام باندې وکنا تاسو لیست راشه وګورئ چټ اکاؤنٹ کې یہ از څه کوم دا نوم بیخي کاپی کوم از چې سپیلنګ معنی اشتباه نشي انٹرسٹ په دې مې رائټ کلک کړم ایڈٹ وویل او دا مې کاپی کټول انداسي مکمل میں کاپی کو اوس راغلم دی باندې مې رائټ کلک کړم دا مې ایڈٹ کو او دا نوم مې دلته پیسٹ کو دیتا چکله زو اوکے کلک کوم نو تاسو وګوره او کله چې سیو انکلوز باندې کلک وکم ماته وی دس نیم از الریډی بینګ یوزډ دا مخکې ته مخکې نه تیار استعمال شوی جوړ دل تشتا وډ یو لایک ټو مرج د ائټم زو تم چی اس نو کلم چی اس کلک انټرست ایکسپنس یو ځان پات شو بل څه اٹومیټیکلی لاړ نو تاسو به یو کار دا کو چې کله چیرته کار کې وګوره چیرته اکاونټ کې اضافه اکاونټونه اوسي ان ډوپلیکیټ اوسي تاسو به ختموي یا کېدای شي یو اکاؤنٹ بیت اوسی کسب اکاؤنٹونه اوسی خو په یو نامه بیت نو اوسی سودانه لکه ما تاسو مثال لکن زه یو قسمه خدا ما خپل پریکټیکل وکته یو ځکه منګه یو سیستم باندې کار کول د قسم مشکلاتو پاره نو کله چې غی ریپورت ورکول یو شرایط الله او چې دلته سیستم کې بده کتل بل شی بو انمونه بم چې مرش کړ بیا لګ زراغه ماسیبه کې تغیرات راو مطلب ما خاصه دا مهمه خبرې دي نو اوس کچیر تاسو غواړئ چې نوې اکاؤنٹونه ځانته جوړ کړئ په دې خدا سو پويږي چې منګه تاسو ویلو کنه چې په اکاؤنٹنگ کې موږ سره پنځه اکاؤنٹونه دی یو ایسټس دی لایبلټی دا اونر ایکویټی ریوینیو او ایکسپنس دی په دې کې دا درې اکاؤنٹونه چې دي چې بیلانس شیټ مربوط کیږي ایسټس لایبلټی اونر ایکویټی دا همیشه ځان سره بیلانس لري موږ وایو کنه او ایکسپنس او ریوینیو د دې بیلانس شیټ د کال په اخر کې څه کیږي صفر کیږي دلته تاسو چارت فکرام کې وګورئ دا کوم اکاؤنٹ دا کالم چې ګورئ یو کالم د پونو بیلانس دا تاسو ګورئ دی کې تاسو وګورئ د کوم یو اکاؤنٹونو په مقابل کې بیلانس راغلی دی اول ایسټ دی ایسٹ بیلنس لري کنه لري موږ تاسو چې بالکل لري صحیح ده سره هم بیلنس لري ڈیبٹ بیلنس لري او دا د یو کال په اخر کې د موجوده کال په اخر کې کلوز کیږي او بل کال ته اوپن کیږي نو دلته دا بل وګوره ایسٹ شو په کې لایبلټی شو ایکویټی شو انکم بیلنس لري ایکسپنس بیلنس لري نه لري کچیر تاسو نو څوک سوال کوي تاسو دغه څه جواب ورته ورکړي چاله دلته ولې دا صفر صفر راغلي دي کې بیلنس موږ اٹکول شو او په دې کې نشو اٹکولای زکه دا کده تیر کال ایکسپنس دلته راځي خدا غلطه ده زکه هر کال ایکسپنس او انکم د کال په اخر کې هغه صفر کیږي نو دلته بیلنس زکه شته چې کچیر تاسو سره تیر کار کې کلوزینګ بیلنس دي کې ته از ا نیو بیلنس دار سوال شي هغه کلوز کیږي د کارډ کلوز کیږي د هغه کال په اخر کې به دا صفر شي دا اصول د اکاؤنٹنگ دی مطلب دا غسه نو زمونږ هدف دا و چې د غدري اکاؤنٹونه همیشه ځان سره بیلانس لري ځکه په بیلانس کالم کې دوی سره اوس صفر صفر بیلانس دی کولای دی بل خبر دا ده چې کچيري نیو اکاؤنٹ جوړه مثلا زما بزنس ته دلته د ایکویټي اکاؤنٹ په نامه باندې اکاؤنٹونه به خیمه سره نشته لري اوس دا بزنس خو چې دی اتمن دا د یاد صاحب د بزنس هغه سره په پیسو باندې او دې لپاره به تا اکاؤنٹونه جوړه یا تخپل صفر نه بزنس شروع کړي دې لپاره به تا اکاؤنٹونه جوړه کنه وای خو نه کیږي نو زه څه کوم دا اکاؤنٹونه چې جوړ شي ودی دا می رائټ کلک کو دا می ډیلیټ کو دا اونر ایکویټی می ډیلیټ کوم سر نه جوړوم کنه ډیلیټ نه کیا مشکل نشته خو زه سر نه جوړوم څه چل می کو رائټ کلک می کو نو اکاؤنٹ جوړه هر ځکه دې صفر رائټ کلک کو نیو انتخاب کی یا دې جنا اکاؤنٹ راشي کنټرول ان کنټرول ان شارټ کټ کی یا نیو باندې کلک کو کوي صحیح شو ټول یو شی دی نو اولین کار چې کوي دا اکاونټ ټایپ تاسو مشخص کړئ تاسو پوښتنه کوي چې سره کوم اکاونټ جوړه ټایپ چې شي دا مشخص کړئ ګوري انکم شته مو سره ایکسپنس شته دی اسټ شته دی بینک اکاونټ شته دی لون شته دی بینک اکاونټ زموږ کرنٹ اسټ دی صحیح شو لون شته دی کریډیټ کارت شته دی ایکویټی شته دی او په همدې شکل باندې کچیر تا یو اکاونټ ټایپ ته په کاري غدل تنی دی ادر اکاونټ ټایپس کې راځي دلته مشتري مو سره کچیر تاسو چې یاره استاد دغه بینک کې سره کوم اکاونټونه مونږه اٹکول شي نه د کوم اکاونټونو ټایپ باید مونږه بینک واخلو
تاسو په دې نه پوهېږئ، دلته کلیک وکړئ، یو نقل هم درکوي دلته ته دې کې کوم اکاونټونه جوړولی شو. په دې اکاؤنٹ ټایپ باندې پی ٹی کے شو، چیکنگ اکاؤنٹ شو، یعنی اینی ٹائپ آف بینک اکاؤنٹ که تاسو غواړئ جوړ کړئ، دغه ټایپ به په کوئک بکس کې چی انتخابوئ؟ بینک به انتخابوئ. اینی ٹائپ آف کیش اکاؤنٹ چې تاسو غواړئ په کوئک بکس کې جوړ کړئ، کیش آن ہینڈ کې پی ٹی کے شي، صحیح شوه، یا که مثلا کیشیئر په نامه اکاؤنٹ جوړوئ، د بانکي اکاؤنٹونه جوړوئ، د دې ټولو ٹائپ به چی اخلئ؟ بینک به اخلئ. مطلب پوه شوئ؟ نو زه څه کوم، اکویٹی په نامه اکاؤنٹ جوړوم، دلته راځم ایک ٹائپ سے انتخابوں، ایکویٹی انتخابوں، او داغه نرستا کنٹینیو کلک کوم. خو کنٹینیو نو مخکې تاسو په دې ځان پوی کې چې دیتا اکاؤنٹ نمبر ورکوي، دا اکاؤنٹ نمبر ایکویٹی اکاؤنٹ کمز پورې رسیدلې ده، دا مونږ وکړه نه دیم کتلې کمز نه ګورو لیست راځو چټ اکاؤنٹ باندې کلک کو، چې کلک یې مونږ ګورې ایکویٹی په نامه یو اکاؤنٹ شته دی، او دې نمبر سو دی دیر زره، زه بل نمبر اکاؤنٹ جوړوم، یو دیر زره نو مونږ ورکوم نمبر تور کوم، او داغه پاسس به نور اکاؤنٹونه جوړوم. نزل تراغم سے چل میو کو تم ایکویٹی اکاؤنٹ جوړوم، کنٹینیو می کلک کو، اولین کار چکم نمبر تور کوم، نمبر سو دی یو در زرا، خا نور تو سور تور کے تم چی اونر ایکویٹی پنام بنا اکاؤنٹ جوړوم، خا نور سے معلومات لکی اور تم دغه اونر ایکویٹی پنام معلومات اخلم دیز کی کاپی کوم پیسٹ کوم، اوپننگ بیلنس لری نا زکه دا اونر ایکویټی کې زو اوپننګ بیلانس نه چوم چې هغه نور کې پیسې چوم هغه اٹومیټیک دلته راځي. کچېری د تیر کال بیلانس پکې اٹکول شي، مشکل نشته، په دې کلیک وکړه بیلانس پکې واچو. خدا مین اکاؤنٹ دې کې مونږ بیلانس نه چوم، دې کې نور اکاؤنٹونو بیلانس جمع کیږي، یالته منتخي پوښ په خبر باندې مونږ یې داسې جوړو. هغه نور څه کومه سیو ان کلوز کلیک کوم، نو تاسو وګورئ ما سره یو دنه بل اکاؤنٹ جوړ شو په چارټ اف اکاؤنٹ کې، البته مین اکاؤنٹ په نوم د چشي په نوم د اونر ایکویټی، او د نمبر تاسو دې سو دې یو ډیر زره دی ټایپ شي دی ایکویٹی، او واحد پولی چیر افغانی ده، ځکه زمون هم کرنسی چیر ده اف ای فند به کی، نو دا اٹومیټیکلی هم کرنسی واحد پولی اخلی. بل څه چل کوم، دو درې دانه سب اکاونټونه جوړوم، یعنی فری اکاونټونه څنګه جوړوم، رائټ کلک کوم، بیا نیو انتخابوم، بیا څه چل کوم لازم دلته اکاونټ ټایپ ایکویٹی اخلم، بیا کنټینیو کلک کوم، او دته نمبر ورکوم یو در زرو، یو در زرو سل، ام دا صحیح ده کنه، یو در زرو سل شو پکې نوم سور تور کے اور تم چھ ڈرا پ نام بانے لکھل شی اونر ڈرا لکھل شی او تنا کر ڈراو لکھم فرق نہ کی خدا زل سو تم دا سب اکاؤنٹ دے چھ سب اکاؤنٹ دے دا دے ایکویٹی اکاؤنٹ سب اکاؤنٹ دے اوپننگ بیلنس لری نہ اوپننگ بیلنس نہ لری صحیح شوا بیا دا زل سیو ان کلوز نہ کم سیو نیو کلک کم تم ہم دقشی او بل اکاؤنٹ جوڑو مزو دے تو یو در زرو 209 نمبر ورت کم او نوم چھ تور کم تم کیپٹل اکاؤنٹ او دا ہم سب اکاؤنٹ چھ انتخاب ما د ایکویٹی اکاؤنٹ انتخاب بیا سے چل کوم بیا سیو ان کلوز کلک کوم یو در زرو درې سوا یو در زرو درې سوا او دې ته نوم څه ورکوم دا نوم ورته ورکوم په نوم د اونر کنټریبیوشن ټو د بزنس او دا سب اکاؤنٹ چې انتخابوم د دې ایکویٹی انتخابوم هغه نور څه سیو ان کلوز کلک کوم اونر ایکویٹی مربوطه څومره اکاؤنٹونه چې هغه مونږ جوړ کړو یو مین اکاؤنٹ دې سره اونر ایکویٹی بل ڈرا دې بل کیپیٹل اکاؤنٹ بل کنٹریبیوشن دې د صاحب بزنس څومره سرمایه هغه به کیپیټل کې تاسو ورکوي صحیح ده او څومره پیسې چې دا اونر د بزنس نه وباسي خپل پرسنل یوز لپاره هغه به تاسو ډرا کې ریکارډ کوي څنګه ریکارډ کیږي به مونږ وایو صحیح ده او بل چې اول ځل باندې ما بزنس شروع کړو $5,000 کې سرمایه گذاری وکړه خوشبخت مېشتي بعد زما بزنس وځي ډیر خراب شو نور پیسو ته ضرورت کله زه خپل فایننس منیجر ته نور پیسې ورکوم هغه په کنټریبیوشن کې دا سب کوي دې د اونر کنټریبیوشن ټو د بزنس وایي خبر ورسېدلې په دې شکل باندې بل زر اعظم خپل بانکي اکاؤنٹونه جوړوم پاتمن ته بانکي اکاؤنٹ لري نو پیسې به بانک ته ورکې کې پی ٹی کیش په نامه به اکاؤنٹ هم لري کې شان هند په نامه اکاؤنٹ به هم لري څه چل کوم هغه جوړوم نو څنګه جوړوم رائټ کلک وکې نیو به انتخاب کې نیو چې انتخاب کو ټایپ به چی اخلي بینک به اخلي هر نو بانکي اکاؤنٹ جوړوي ټایپ به بینک اخلي کیش اکاؤنٹ پی ٹی کیش دا ټول ټایپ بینک راځي دین رسته څه کوم کنټینیو باندې کلک کوم کنټینیو چې کلک کو نمبر به انتخاب ورته بینک اکاؤنٹونه زموږ ستاسو چی شي دي مین اکاؤنٹ دی چی دي کرنٹ ایسټ دی زموږ ایسټ دی او ایسټ کې به کرنٹ ایسټ دی پکې نو تاسو لاړ شئ وګورئ چې کرنٹ ایسټ نمبر کوم چې پور رسیدلې زموږ ستاسو کرنٹ ایسټ موږ نمبر لرو بالکل 2,00,000 هغه نور څه نور نمبر لرو نه لرو نو څه چل کو دي ته نمبر دی نه مخ کې ورکو ځکه دا ادر کرنٹ ایسټ دی خبر پوه شوې څه کو نمبر ته مخ کې ورکو مخ کې ورکول شي وروسته نمبر ورکول شي مثلا 10,000 یا دیر لزر از چل کوم یو لزر نمبر تور کوم راغم دلته زه تویم چې یو لزر دیتا ز نمبر ور کوم او دام چې نمبر ور نو مت څه چلو څو تور کې
مین اکاؤنٹ جوړه کې سب اکاؤنٹ کچې نه ګوره د شي حساب استاسو په دفتر کې یو واحد پولی استعمالي یو کرنسی استعمالي مثلا ډالر یا افغانۍ نو تاسو ضرورت نه لري چې مثلا جدا د ډالر په نامه جدا مین اکاؤنٹ جوړ کې بیا غلاندې سب اکاؤنٹ جوړ کې افغانۍ په نامه جدا کچې تاسو ملټیپل کرنسی استعمالوي کولای شي مثلا زما یو افغانۍ اکاؤنٹ په کابل بانک یو ډالر یا اکاؤنٹ دی زه یو پیډیکیش په افغانۍ لرم یو په ډالر لرم نو ته خه خبردار شې دا ډالری اکاؤنٹونه جدا کې او هغه چې د افغانۍ اکاؤنٹونه جدا کې د دې لپاره یو مین اکاؤنٹ جوړ کې به سب اکاؤنٹونه جوړ کې دی بل لپاره یو مین اکاؤنٹ او سب اکاؤنٹونه جوړ کې نو زه څه چل کوم زه تم چې یو مین اکاؤنٹ جوړوم چې په نامه باندې کمپنی یو اس ڈی اکاؤنٹس په نامه باندې دا مې یو مین اکاؤنٹ جوړ کمپنی یو اس ڈی اکاؤنٹس په نامه باندې ان د کمپنی ڈالری اکاؤنٹونه او کرنسی دې د څه انتخاب وګوري چې کله تاسو یو اکاؤنٹ جوړ کې او دغه ټایپ بینک واخلې اټومیټیکلی کرنسی ور سره فعال کیږي ځکه دې کې موږ پیسې اچو کرنسی د پیسو سره په کاری کې نو نو ماته وایي د کرنسی څه شی ده زه تم چلته مې یوزډی هغه ستل تم ساخله مرته یوزډی اخله مرته دا مین اکاؤنٹ کې سب اکاؤنٹ نه ورته دا مین اکاؤنٹ دی د لاندې موږ نور اکاؤنٹونه جوړو ډسکرپشن کې سلی کې ورته مې هم د خشه کاپی کوم کنور سلی کل او سینل لري لیکل کې وکړه صحیح شو هغه نور ست بیا سکو ما سیو نیو باندې کلیک کوم د نور ست بیا چل کوم رازما بل یو مین اکاؤنٹ جوړوم په د چیش په نام باندې د کمپنی افغانی اکاؤنٹونو په نام باندې زګوري دا نمبر یو اکاؤنٹ خو زمون جوړ شوی مین اکاؤنٹ د چیش په نام باندې کمپنی یو اس ڈی اکاؤنٹ د دې نمبر سو دی یو لزر دی بل د نمبر وکم یو لزر او پنځه سو یو لزر او پنځه سو صحیح شو او دې ته نوم وکوم چې کمپنی ایف این اکاؤنٹس یا تنا ایف این اکاؤنٹس ولیکا او یا تنا یو اس ڈی اکاؤنٹ نو ولیکا یا اور سره ولیکا کمپنی زکه چې کمپنی ولیکې ډېر مشخص کیږي د دې ټایپ تیار افغانۍ انتخاب شوی نور ضرورت نشته دی همدا اکاؤنٹ نمبر اکاؤنٹ نیم چې دی په ډسکرپشن کې اچوم اغه نور ست بیا سکوم سیو نیو باندې کلیک کوم اوس فرعي اکاؤنٹ نو جوړو یو د مین اکاؤنٹ ډالری ته چیش پنامو نمبر سو یو لسرو نو سکوم چې یو لسرو سل دتا یو نمبر ورکوم او دا سکوم از لیکم چې کابل بانک یو اس ڈی اکاؤنٹ او دا د چیش لاندې راوړ مرتم دا سب اکاؤنٹ د چیش دی کمپنی یو اس ڈی اکاؤنٹ خبر پوه شوي دغه اکاؤنٹ کچیر تاسو د سی ای سی ملي کې فرق نه کوي صحیح ده کابل بانک یو اس ڈی اکاؤنٹ شو پکې او کچیر اوپننګ بیلنس پدې کې تاسو درودلای نو مخکې د مخکې نه پیسې وي او ستاسو پیسې پکې ولیکي ستا شخصي اکاؤنٹ دی ډالری اکاؤنٹ اوس غواړي بزنس کې استعمال کې نو بزنس نه چې کله تا استعمال شروع کړي 100 روپۍ وي اوپننګ بیلنس 100 روپۍ هغه ولیکي شل زره وي لزره وي پنځه زره وي او تاریخ پې ولیکي ورته صحیح ده کله چې تاسو سټیټمنټ اندینګ ډیټ انتخاب کړئ مثلا اول تاریخ دویم تاریخ څلورم تاریخ نو د ایکسچینج ریټ مشخص کوي ځکه کته ولیکو 500 ډالر ایکسچینج ریټ دوی لیکو هغه د افغانۍ په معادل باندې راځي ته او که ایکسچینج ریټ دوی لیکو ته په افغانۍ خېچ دون افغانۍ شو لیکي صحیح شو زه تم چې ما سره د ډالر اکاؤنٹو کې هیڅ پیسې نه وي اوپننګ بیلنس نه رسوم صرف نمونه رسوم پیسې ورته روسته انتقالوم صحیح شو اکاؤنٹ نمبر لري اکاؤنٹ نمبر دلته ولیکو بینک اکاؤنٹ نمبر مثلا لس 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 د اکاؤنٹ نمبر دی مثال په تور باندې بیا مې څه چلو کو سیو نیو کلیک یو بل ډالری اکاؤنٹ هم لرم په چی شي کې زه تم چې د دې نمبر ورکوم یو لزر او دوا سوا او نمبر تور کوم چې ابل کابل بانک وکنه دا عزیزی بانک لیکم عزیزی بانک شو دا پکې صحیح شو او دا سب اکاؤنٹ د چی شي انتخابو ورته دا سب اکاؤنٹ د چی شي دی د دې خودل ته تاسو لیکي چې کابل بانک عزیزی بانک یو اس ڈی اکاؤنٹس خبر پوه شوې او دې ته نمبر څور کوم دې ته نمبر کوم شل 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 دا مت ورکو اغه نرسته بیا سیو نیو کلیک کوم صحیح شو بیا بل نمبر ورکوم دا ځل څه جوړو دا ځل چې دی افغاني سب اکاؤنٹ نو جوړو صحیح شو دا غي نمبر سو یو لزر او پنځه سو دې ته نمبر ورکو یو لزر او پنځه سو پنځوس نو لیکو چې یو لزر او پنځه سو پنځوس دا دې پدې شو ښه سره کوم اکاؤنٹ جوړې افغاني اکاؤنٹ جوړوم یو کابل بانک دی کابل بانک کابل بانک ایف این اکاؤنٹس صحیح شو او دا سب اکاؤنٹ د چی شي جوړو انتخابو دا ته د دې جوړو صحیح شو دا م انتخاب کو نمبر شان لیکو لیک کنه لیک ضرورت نشته دی بیا روس سره چل کوم دته نمبر ورکوم یو لزر او پنځه سو یو لزر او شپږ سو لیکم ورته صحیح شو او دا هم نمبر تور کوم چې عزیزی بانک او دا هم افغانی اکاؤنٹ دی ایف این اکاؤنٹس مته لیکو صحیح شو او دا سب اکاؤنٹ چې شي جوړو ما انتخابو د دې انتخابو سیو ان کلوز م کلیک تاسو سره شخ خپل چارټ اف اکاؤنٹ وګورئ دلته
په چارټ اف اکاونټ کې ډېر په منظم شکل باندې ماته لیکلي چې ستا د کمپنۍ ډالري اکاونټونه کم دي، کابل بانک دی، عزیزي بانک دی، افغاني اکاونټونه کم دي، کابل بانک دی، عزیزي بانک دی، د هغې کرنسي ډالر انتخاب شوی او د دې نورو کرنسي چې انتخاب شوی افغانۍ انتخاب شوی. په دې شکل تاسو د دې هر یو کرنسي مشخص کوئ. بل د کچیر تاسو ګورئ دا کابل ته کابل بانک ته ما صرف کابل لیکلی دا ایډټ کوم څه کوم هلته راځم نوم ورته بدلوم ورته لیکم چې دا څه رقم اکاونټ دی کابل بینک دا بینک مور سره لیکل نه دی هغه نور سره سیو ان کلوز باندې کلک کوم. نو تاسو ولیدل چې څنګه موږ خپل د بزنس ټول بانکي اکاونټونه په کویک بوکس کې رسو. څومره اکاونټونه چې تاسو په دغه شکل باندې رسولی شئ اوس که پی ټی کیش کې شان هند رسوي هغه هم دغه شکل باندې کیږي. څنګه کیږي؟ راځم دلته رایټ کلک کوم څه کوم نیو انتخابوم د پی ټی کیش او کیش آن هند لپاره به هم اکاونټ ټایپ تاسو انتخابوئ بینک انتخابوئ هغه نور سره څه کوم بیا هم کنټینیو باندې کلک کوم. پی ټی کیش کیش آن هند زموږ چی دی کرنٹ ایسٹ دے کنا دے ایسٹ دے او پیسٹ کی کرنٹ ایسٹ دے نو دا با ہم دا ایسٹ نمبر لاندی رازی منگا یو لزر شپک سو پر نمبر ورکڑو دیتا یو لزر او وسو نمبر شروع کو رازم کنٹینیو بانے کلکو ما دلتا نمبر ورکم یو لزر او وسو دا چی شی دی زورتیم چی پی ٹی کیش یا لیکم چی پی ٹی کیش مرتو لیکو ڈاش یو ایس ڈی څومره پی ټی کیش چې موږ سره ډالري موجود دی هغه په دې کې سیو کوي تاسو صحیح شوه. او کرنسی به چې ورته انتخابوي ډالر ورته انتخابوي دا هغه نور سره سیو ان کلوز. بیا بل ځلی کوم چې یو لزر او اته سوا دا هم زموږ پی ټی کیش دی خو دا سره هم پی ټی کیش دی ایف ان دی بګي افغانۍ دی او کرنسی به دې په پرسه انتخابوي افغانۍ به انتخابوي. په همدې شکل بیا به سیو ان کلوز باندې کلیک وکړئ. شکل هم سیو ان کلوز باندې کلیک وکړئ تاسو وګورئ دلته موږ سره دوه دنې پی ټی کیش اکاونټونه جوړ شوي یو ډالري دی بل افغانۍ دی. دا چې ډکې ډاش نشته زه څه کوم دا ایډټ کوم رایټ کلک کوم ایډټ باندې کلک کوم او هغه نور سره دلته یو ډاش ته ورکوم ډاش سپیس مې ته ورکوم. بل کیش آن هینډ په نامه باندې اکاونټ به تاسو سره هم اوسي ام ډالري کیش آن هینډ ام افغانۍ. دا ګوره ډېر مهم خبرې دي ګوره چې کله تاسو ته پیسې په ډالر راځي کیش آن هینډ دی تاسو به ډالري اکاونټ ته ولرئ کونه ری حساب غلط دی او که سبا تفتیش راځي تاسو د سوال لاندې راځي. نو رایټ کلک مې کو نیو مې انتخاب کو دلته بیا راغلم اکاونټ ټایم مې بینک انتخاب کو ورته او نمبر سو تور کوم یو لزر او نه سو کنه اته سو ته نه رسیدلی اته سو صحیح شو. او دې ته نوم ورکوم دا کیش آن هینډ کیش آن هینډ او بیا یو ایس ڈی لیکم سره او کرنسی کې څه انتخاب وم کرنسی کې ډالر انتخاب وم ورته بیا سیو ان کلوز کلک کوم صحیح شو. دا وی تیار دا نمبر مخکې نه استعمال شوی دی نو فکر کوم دا نمبر موږ مخکې استعمال کړو تاسو ته پام نه شو دا ګورشت استعمال شوی دی اته سو استعمال شوی دی تاسو ورته ورکو اته سو 50 نمبر ته ورکو صحیح شو. او دا نور څه سیو نیو باندې کلک کوم بل جو میو لزر نه سو او دې ته هم نو ورکوم کیش چیشه کیش آن هینډ او ای اف ان لیکم سره افغانۍ او کرنسی چې انتخابوم افغانۍ سیو ان کلوز کو کلک کوم. یو څه اکاونټونه تقریبا موږ خپل ځان لپاره جوړ کړو. اوس تاسو مصارفات کې وګورئ کې بعض اکاونټونه تاسو ته ضرورت دي هغه جوړ کړئ. انکم کې وګورئ کې بعض اکاونټونه تاسو ته ضرورت دي هغه جوړ کړئ. فکس ایسټ په نامه باندې کوم اکاونټونه چې تاسو سره جوړ نه تاسو بس چل کوئ خپل د کمپنۍ ټول فکس ایسټ به ورخ کې رسوي هغه نه بعد به تاسو د کویک بوکس رسوي صحیح شو. د مثال په نام پتاو باندې یو فکس ایسټ اکاونټ جوړوم موږ سره فکس ایسټ کې کوم اکاونټونه دي فرنیچر اینڈ اکوپمنٹ دی کنسټرکشن اکوپمنٹ دی صحیح شو. خو مشینری موږ سره چی نشته ده مشینری په نامه باندې کوم اکاونټ موږ سره نشته څه چل کوم یو د مین اکاونټ جوړوم د مشینری په نامه باندې ټایپ فکس ایسټ اخلم فکس ایسټ اخلم نمبر زموږ ته سوپر رسیدلې دی تر ول نظر پور پر رسیدلې دی تاسو ګورئ ول نظر هغه نه بعد تل نظر په نامه باندې اکاونټ موږ سره نشته دی. رایټ کلک کوم نیو انتخابوم اکاونټ ټایپ چې انتخابوم فکس ایسټ انتخابوم هغه نه رسته کنټینیو باندې کلک کوم کنټینیو چې کلک کوم نمبر سو تور کوم اتل لزر او نوم سو تور کې او تل کوم چې کمپنی مشینری صحیح شو مشینری هم د سرزي خو بس ما هم د سی وته ولیکو صحیح شو. ما مشینری دا قسم ته ولیکو زه خو هم چې دا سرزي اغه نور څه چل کوم دا زما مین اکاونټ دی سب اکاونټ نه دی بیا سیو نیو باندې کلک کوم بل لیکم اتل لزر او سل بل اکاونټ جوړوم مثلا ما سره یو جنریټور دی صحیح شو. سمره د مثال په تور باندې دا جنریټور مثال په تور باندې 200 کیلو واټ دی صحیح شو. او دا سب اکاونټ چې جوړ انتخابوم د کمپنی
مشینری په نام باندې بیا سیو نیو کلیک کوم بیا لیکم اتل زرو 200 بل یو ائیټم هغه فکسډ ائیټم تاسو ماته وایي چې یاد کوم په دې کې مشینری هغه د جنریټور نه بغیر هر شی چوسی په دې شکل باندې دا کلوز کوم دلته تاسو سو ګورئ یو بل اکاونټمنټ جوړ شوم سره کمپنی مشینری په نام باندې او دته لاندې موږ سره یو د فکسډ په نوم د جنریټور 200 کیلو واټ پوښي په خبر باندې په دې شکل تاسو اکاونټ ډیلیټ کولای شي انیبل کولای شي ډیسیبل کولای شي اډیټ کولای شي او جوړولای شي زه خو په دې خاطر باندې کوم خبر زیات وکړې سبا د لپاره بازي ترانزیکشن نو موږ ریکارډ کوو د نن لپاره به موږ درس بسي نو دا زموږ تاسو د نن ورځې درس